السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه خیر دی برابر یا ٹھیک ٹھاک ان شاء الله نوې اپڈیټ چکم دی نو دغه پیغام برا کوي التزن ملګرو سره مې رابطه دي کم دو ملګری چې مې مطلب وي مشران چکم دي هغه سره مې کانټیکټ دی نو وي بجوز بیا فیصله به 2 بجې کوي چې څه به وي نو بس دې ځل کې هر فیصله وکړله کوي چې راوي باسم ټیک ټاک کوي چې مرغ باسم نو بس تاوی خو خدای دغه بچنګې دی اوس موږ پکې سو وایو موږ خو دغه قرباني د 24 غنټې د قربانې د لپاره تیار بیگام پکې دغه کسان شاید به لیدل دا کسان مسان ډیر کسان تلو قبر باندې کار مار شروع کړي مخ خیر د لاسو کار نه دی ځکه د لاسو کار نه دی چې بلاس خپل ته په ټوله روړه دا بلاس خپل ته نه کیږي خامخا چې کوم د مشندرې نو هغه فیصله ونن کوي چې په مشندرې راوباسي په د غزي په قبر جوړوي جاره فیصله کوي هغه به کلیئر کټ نن کوي او ان شاء الله دا غزي چې کم دی نو خرچم د خرچې خبره مو د پیسو خبره خو د مخکې نم نه وسم نشته ځکه چې هغه د غزي ام پی ایس بي ام ان ایس بو ډي پي او سي بو ریسکیو والا دا غزي خپل سیول عام مرګري کم چې دا تنظیم مشران دي نو ایمرجنسی تنظیم چې دا غوي کم دی دا غي مشران دي نو د تا پیسو نه خو نه پاتې ماته پرونه مو وي چې دا پیسو نه نه پاتې زمير سي خدا اجازه نه پاتې دا نو الله دې وکړي چې پلار څنګه پیسې لا وکړه بس هغه به او ان شاء الله تعالی بالکل ولاړ به مو ته پرونی و خبره کړه و چې راوته او راوته نو بده جنازو بده جامو کې به وسمې مو په جنازه کې به بده جامو کې مخه ان شاء الله خبره په خبره عزت خپل خبر نه ماته ملګری دوه میسه جو کو او زمير سے برا چې په کمال اړه مې رور دسي چللې چې زه ام انسان یم خامخا ستلې شي سړې زه په چا ځان نه بوج کوم غنی نو بعد په خبره کې شپټیک تا کنه پرونه ما غي سي چو سي بوت لولو روټه موټه هر څ ډېر ملګرو الله دې رضوي قدر وکي روټه موټه مو خوړله راغه وي جدل تشپو کنه مو ته دې نصر ز پتا سوزه کا ځان نه بوج کوم جستا سو ډیوټي او موږ در باندې بوج یو دو درې کسا نو ان شاء الله تعالی چې اپډیټ را کو نو بیا بزو او بیا به ولاړی ولته ها ډېر مننه